السلام علیکم مرګر څنګه الله خیر ټیک ټاک او مرګر نن سره ډاټ سو میرا شیر کوما چې موږ سره راغلی دی فریش کارډ 2018 ماډل دی او په لوئټ دی ډېر زبردست کنډیشن هم راغلی دی او ماشاء الله ښایسته گاډی دی دا تاسو موږ سره کتلی شئ په ډبل لایټ کې دی او ریم پکې هم راغلی دی او د ټیر نم نوی دی دا 2018 ماډل دی او په لوئټ دی کنډیشن یې راته خیم دننه بیج راغلی دی د انجن روم درته هم خایم کتونکو دا د انجن روم دی او د انجن نم ډېر زیات صفا دی بیٹری هر شی د خپل کپنی پالاتو کې دی کو د چا پکاري نو زمونږ د سوات ازان کارزون بارکین ویزټ وکړي او سوات خوازه خیل کې ولنډلې بمپر ټو بمپر دی او رنګونه خاصه به پکې نشته بالکل په زمواری به ورکوو او سلنسر خاوره بالکل اوکے دی ملګرو د سوات کارور په شیشه برته موږ نوې نوې ګاډي ښایو نو زموږ پیج لایک کړي او د خپل ملګرو سره یې شیر کړي دا تاسو موږ سره کتلی شئ دننه ډېر زیات صفا دی او ماشاءالله باډي ډېره ښکلې راغلله ډېره صفا ده په ډبل لایټ کې دی ملګرو کو د چا پکارې نو بالکل په پیج باندې زموږ نمبر دی پاکه باندې موږ سره رابطه کولی شئ